السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. دوستانو په دغه ویډیو کې به تاسو ته دروښیم چې تاسو څنګه کولی شئ چې په خپل موبایل کې واتس اپ ته فنګر پرنټ لاک ولګوئ. او دوستان بیا به تاسو په موبایل کې واتس اپ خالي تاسو په ګوته خلاصیږي او بل به د هیڅ چا په ګوته باندې هم نه خلاصیږي. دوستانو دغه سټینګ د ایسو ټیم کې په واتس اپ کې راغلی ده، نو شاید تر اوسه پورې تاسو ته دغه سټینګ په واتس اپ کې نه وي معلوم او شاید تر اوسه پورې تاسو له دغه سټینګ څخه فایده نه وي اخیستې. نو ویډیو تر اخره پورې وګورئ. په دغه ویډیو کې به تاسو ته دروښیم چې تاسو څنګه کولای شئ چې په خپل واتس اپ اکاونټ کې مو دغه سټینګ آن کړئ او خپل واتس اپ اکاونټ ته فنګر پرنټ لاک ولګوئ. نو ویډیو له خپلو دوستانو سره خامخا شیر کړئ تر څو هغه هم له دې څخه خبر شي او فایده ځینې واخلي او د داسې نورو ښایسته ښایسته ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ، ځکه موږ هره ورځ دغه رقم ښایسته ښایسته ویډیوګانې په خپل چینل کې اپلوډ کوو. نو زه د ویډیو په طرف ویډیو شروع کوو. نو دوستانو ولر به تاسو په خپل موبایل کې واتس اپ اپلیکیشن اپډیټ کړئ. د لپاره به تاسو لاړ شئ پلی سټور ته. پلی سټور په خلاص کې سرچ ته به راسئ او په سرچ کې ولیکئ واتس اپ، نو تاسو ته به واتس اپ راسي. ګور دوستانو ما واتس اپ الریډي اپډیټ کړی ده، نو دلته به تاسو د اوپن په ځای اپډیټ لیکلی وي. په اپډیټ باندې به تاسو کلیک وکړئ او خپل واتس اپ اپلیکیشن به مو اپډیټ کړئ. او ګوره لاندې ورته لیکلي هم دي په واتس نیو کې، ګوره لاست اپډیټډ 28 اکتوبر 2019 یعنی په 28 اکتوبر 2019 باندې واتس اپ اپډیټ سو د واتس اپ نوې ورژن رالی. او لاندې ګوره په ډسکرپشن کې هم ورته لیکلي دي و یو کین ناو ریکوایر ا فنګر پرنټ ټو انلاک واتس اپ fingerprint lock and enable unlock with fingerprint. یعنی اوس ګوره تاسو خپل واتس اپ اپلیکیشن ته مو fingerprint lock ورلګولای شئ. دغه فیچر مو په واتس اپ کې اډ کړی ده. نو کله تاسو خپل واتس اپ اپلیکیشن اپډیټ کړئ، د لپاره بیا سمپل تاسو واتس اپ خلاص کړئ. کله تاسو واتس اپ خلاص کړئ نو په دا اکاونټ کې درې ډاټا را باندې په دې باندې تاسو کلیک وکړئ. کله تاسو په دې باندې کلیک وکړئ اخر اپشن د سټینګز په سټینګز باندې تاسو کلیک وکړئ. کله تاسو په سټینګز باندې کلیک وکړئ ګور بیا په دې کې اول اپشن د اکاونټ په اکاونټ باندې تاسو کلیک وکړئ. کله تاسو په اکاونټ باندې کلیک وکړئ بیا په دې کې اول اپشن د پریویسی په دې پریویسی باندې تاسو کلیک وکړئ. کله تاسو په پریویسی باندې کلیک وکړئ نو اخر ته ولاړ شئ. ګورل ته یو اپشن اضافه شوی وي د فنګر پرنټ لاک په نامه باندې. ګورل ته فلحال دا اپشن ډیسیبلډ ده، یعنی دا اپشن موږ نه آن کړی. سمپل په دې باندې تاسو کلیک وکړئ. کله تاسو په دې باندې کلیک وکړئ نو دا اپشن بل تاسو آن کړئ. کله تاسو دا آن کړئ ګورئ ټچ د فنګر پرنټ سنسر. سمپل اوس په هر ګوته می لاک ورلګوئ. سمپل ګوره دلته هغه ګوته تاسو د موبایل سنسر سره ټچ کړئ نو ګور تاسو کتلی شئ سیما لاک ورولګوئ. ګور دلته تاسو وایي څنګه لاک ورلګوئ. اټومیټیکلی لاک ګوره امیډیټلی دستي د لاک کېږي، یعنی څنګه تاسو واتس اپ خلاص کړئ دستي د لاک درس وغواړي افټر 1 منټ یو منټ بعد افټر 30 منټ یا 10 منټ بعد. نو به تاسو سمپل په دا امیډیټلی باندې تاسو ټیک مارک ولګوئ. نو دغه اپشن وس موږ په واتس اپ اکاونټ کې آن سو. نو لدې بعد کله هم موږ خپل واتس اپ اپلیکیشن خلاصو نو دغه بل موږ بیا فنګر پرنټ لاک غواړي. نو زه ګور راځم اوس واتس اپ خلاصوم. کله سیم زه واتس اپ خلاصوم ګور ته رالی واتس اپ لاک دا اوس ګور له موږ فنګر پرنټ لاک غواړي. نو سمپل اوس ګور زه اوس مې هغه ګوتل تر سره ټچ کړل د موبایل سنسر سره ګور ماته واتس اپ خلاصو. او ګوره په هغه ګوته باندې خلاصیږي بل په یوې ګوتې باندې هم نه خلاصیږي. زه راځم بیا ګوره واتس اپ مې خلاص کړئ. دلته ګوره زه اوس بل ګوته ورسره ټچ کوم ګوره هغه کار نه کوي. په کومې ګوتې تاسو لاک ورلګولی شئ په هغه ګوتې باندې به خلاصیږي بل په یوې ګوتې باندې به هم نه خلاصیږي. نو دوستانو دغه د واتس اپ یو نوی فیچر یو نوی اپډیټ چې تاسو ډېره فایده ځینې اخیستلی شئ. نو کوم چیرې ویډیو خوښ شوی ویډیو در سره لایک کړئ، له خپلو دوستانو سره یې خامخا شیر کړئ تر څو هغه هم له دې څخه خبر شي او فایده ځینې واخلي. او د داسې نورو ښایسته ښایسته ویډیوګانو لپاره د موږ چینل سبسکرایب کړئ، ځکه موږ هره ورځ دغه رقم ښایسته ښایسته ویډیوګانې په خپل چینل کې اپلوډ کوو. نو ملاویږو په نور ښایسته ښایسته ویډیوګانو کې په دعاګانو کې مې یاد ساتئ. د خدای په امان.